الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانې مینه والو زم ستاسو سره ستاسو قربله که زمان ستاسو په خدمت کې حاضر ما قدرمند دغه ټیم کې زه پېښور کې ولاړ ما او دغه شان چې نه ته پته ده یو مشهدا ورځ کوم دی نو مناوي کی دغه یو مشهدا ورځ باندې زموږ پولیس ډپارټمنټ زموږ د آرمی ډپارټمنټ زموږ څومره زموږ فورسز دی هغه په دې کې قربانیان ورکړي هغه چې کوم دی نو خپل خپلوانو نه لري وي هغه د خپل لوریانو نه د خپل بچو نه هغه چې کوم دی نو لري شي یتیمانان شي ډېر خویندې میندې زموږ چې کوم دي نو هغوی په دې کې کونډې شي صرف او صرف څه دپاره زموږ د دې خورې دپاره صرف او صرف څه دپاره زموږ خلکو دپاره قربانیانې ورکوي دغه شان د ما سره زموږ مشران د دې سیمې خلک چې کوم دي د دې سیمې عوام چې کوم دی موږ سره موجود دی خبره ترې به ورسره کوو چې په دې باندې موږ له کمنټس راکړي چې آیا د یوم شهدا حوالې سره چې کوم دی څه کمنټس راکوي قدرمنو څنګه چې ما خبر وکړه چې نن د یوم شهدا ورځ ده او دغه شان موږ سره زموږ خواږه ملګري زموږ خواږه درانه مشران هم ولاړ دي خبره ترې به ورسره کوو چې دای مولا نن د یوم شهدا حواله سره کمنټ راي کی چې دای په دې باندې خپل خیالات مون سره شریک کی نورو را درته وي په سره خپل تعارف وکي بیا د نن چې کوم روز د پدی اکل باندې مون سره خپل کمنټ شریک کیته زه نصیب خان د نشتراباد بازار صدر ما او نن ورځ چې کوم دا 4 اگست یوم شهدا پولیس دا مونږه کال په کال مناوو تاجر انصاف د طرف نه د صدر شاهد خان په سربراهي کې دا شهدا دي چې دی لکه زمونږ د ملک ته د خاورې لپاره د امن لپاره خپل ځانونه قربان کړي دي کله چې مونږه دا ونستایو نو بیا مونږ وایو چې مونږ د خاورې قرض ادا نه کو د دې قربانې دومره لوی دي چې هغه لپاره زمونږ د یو ورځ د دوی ټاکل یا د دوی لپاره خراج تحسین پیش کول دا د هغې په مقابله کې هیڅ نه دي دغه ټایم کې زمونږ مینوال زمونږ کتونکي دغه ټایم تاسو ټول ګوري نو په دې اهم ورځ باندې څه میسج ورکوي آخري په دې اهم ورځ موږ دا میسج عوام د پاره ورکو چې موږ ټول خلکو ته وایو چې موږ رونه دي که خویندې دي که موږ عوام دي دي چې کم خلک په ایمانداري باندې په ښه طریقه باندې په ښه اخلاق باندې خپل ډیوټي او خپل فرایض چې کم دی سر ته رسوي او قربانیانې ورکوي د هغوی ستایل په کار دي ځکه چې هغوی موږ وستایو نور خلک هغې ته وګوري او د هغې نه مطلب دا دی ښه کارکردګي وکړي او ښه کار وکړي چې یاره مطلب دا دی هغه خلکو کې دا رجحان پیدا شي چې د ښه کار تعریف وکړي د ښه کار تعریف کول پکار دي دا سنت طریقه ده او مکه شهدا او ته موږ خراج تحسین پیش کوو او عوام له پکار دي چې کم خلک د عوام لپاره قربانۍ ورکوي چې هغه یاد وساتي او هغه په خپل دعاګانو کې یاد وساتي او یو تاریخ یو ډیټ په هغه باندې د هغه یادګیره نه وشي دغه باندې ایستاسو نن ټول په یو بلډ پرم باندې په دې ځای کې ولاړو او زمون مشر چې کم دی حاجی شاهد خان صاحب دغه په قیادت کې موږ راغلی یو ته زمون چې څومره شهدا شوی دي د پولیسو محکمه کې دا غوی باره کې نن موږ دا غوی سره غم راضی وکړه ټول تاجر انصاف دلته موږ موجودو غوی سره موږ ډیره غم راضی وکړه زمون سره اوس موجوده د تاجر انصاف صوبای سینر نای صدر اجی ولی محمد صاحب موجود دی هغه نه ممتاز سرای غالي چې هغه سوای مشر دار ته وځي دا څنګه چې د نورو مرګرو خبرو او کې کمنټس راک د نن یوم شهدا حواله سره نو تاسو سره کمنټس په مسره شریکو بسم الله الرحمن الرحیم حاجی ظاهر شاه مین احمد وایس چیئرمین تاجر انصاف کې نن چې کوم مونږ 4 اگست باندې یوم شهدا دا مناو کړه نو دا مونږ ته د تاجر برادری ته یو د امن پیدا وګرځیدا او په خبر کې امن دی تاجر برادری یو خسته خپل پیدا کې خپل روزګار کې کاروبار کې دا د هغه شهدا په بدولت باندې کوي نو دا 4 اگست چې مونږ مناوو نو دې زمونږ په دې خوره د سیمه باندې باندې خپل قربانیان ورکړي او مونږ ته امن راکړي دي نو دا غي په سلسله کې مونږ دا غي شهدا او تاخیرات یا عقیدت پېښ کوي دغه په داسې زنانه وی کنه چې هغه کونډې شوی وي یتیمانان شوی وم وی نن دا غي کم چې مشران دي یعنی نارینه یادومه زمونږ د خورې د پاره چې کم دي نو هغه خپل ځان قربان کو هغه چې پټه د سوي نه کول غواړي هغه ته هو مونږ د الله تعالی دا دعاګوې چې هغه تعالی صبر جمیل ورکړي ډیر عظیم قرباني دا غي ابا وجداد ورکا دا غي اهل عیال ورکا ځکه دا زمونږ د امن د پاره هغه یو ډیر لوی قرباني ورکړه مونږ هغه لکه ډیر هرڅو پوره ورځ کینو پوره میاش کینو پوره هفته کینو نو مونږ دا غي بدل نشو پوره کوله او دا غي په دې معاشره کې یو بهترین کردار دی او مونږ تاجر انصاف د طرف ناغي د پر ډیر دعاګوې چې الله دې د شهیدانو مغفرت وکي او پسماندګان لري الله صبر جمیل ورکړي امين جی ډیر مننه استاد اقدر مونږ څنګه چې تاسو کته پدې کې زموږ کشران او مشران او خوګو مرګرو په ډیر خبرو کې یوم شهدا چې کوم ده مناویږي ما مخکې خبرو کا او په دغه ورځ باندې چې کوم دی د هغه شهیدانو هغه یاد تازه کیږي چې کوم نن زمونږ درمیان کې موجود نه دي زمونږ رونه زمونږ چې کوم مشران دي
په دغه ورځ باندې چې کوم دی هغه خپل قربانیان ورکړي د دې خورې لپاره زموږ خویندې کونډې شوي دي صرف د دې خورو لپاره زموږ ماشومان چې کوم دي هغه یتیمان شوي دي صرف د دې خورې لپاره ولې چې هغه زموږ د قربانیانو لپاره قربانیان ورکړي دي نن چې زموږ په سکون باندې پراته نن چې زموږ په سکون باندې خوب کوو او آرام کوو کنه دا صرف او صرف هغه قربانیان دي چې هغه قربانیان هغه نوې ورکړي په بارډر باندې چې کوم زموږ آرمي نوجوانان موجود دي ځوانان موجود دي د هغوی په وجه باندې موږ خوبونه کوو آرام باندې سکون باندې که چېرې هغه چې کوم دی نن په بارډر باندې نوی موجود هغوی زموږ په زموږ په شان چې کوم دی په کور کې موجود وي نن به دغه حالات نو نن به زموږ په علاقه باندې چې دی نو امن هم هم نو نن به چې کوم دی زموږ په دې خاویه کې به چې کوم دی امن هم هم نو موږ سره بار ټایم غم موږ خپله څوکیداري په خپله کوله خبر مقصد مې دا دی چې الله پاک دې هغه شهیدان چې کوم دی نو هم هم بخې چې کوم شهیدان موږ کې موجود نه دي زموږ د خاورې دپاره چې کوم دی نو هغه لوی لوی قربانیانې ورکړي دي الله دې هغه ته هم چې دی نو جنت الفردوس نصیب کړي امید لرم تاسو به چې کوم دی نو موږ سره دا پروګرام هم کتلی وي زموږ دا پروګرام به تاسو هم انجوای کړی هم وي او یوم شهدا لپاره به تاسو سپیشل څوک چې زموږ دا پروګرام ګوري هغه به دعاګانې هم کوي په دې هیله باندې دا خپل پروګرام راغونډو ما چې تاسو به خپل ځان ډېر خیال ساتئ او موږ ته به هم دعاګانې کوي ان شاء الله چې بیا باندې ملاویږو په یو نوي پروګرام کې نوي ځای کې نوي موضوع سره تر هغې پورې د خپل ځان خیال ساتئ چې کوم ځای کې مو صحیح خاد آباد اوسئ برالي اوسئ بې له پامه